څه کوي خدای مخوار نه کو بسره غرمه گیټونه ټکوي یاره اجي سا موږ مردم شماري ولایو مردم شماري ولا دای به چشته اجي سا موږ د کور کښنیان لویان حسابو زه په خپل میټرک پاتم د کور کښنیان لویان زه په خپل حساب ایسم ته زه نو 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 شاگردا ستا مړی خو ما وخړله ته خو به کور آل نه وایس ما مړی استاد وخړه یا استاد زال نور ته وایم کې په کور کې آل سوه کې زور تاین ما مړی سپی وخړله نو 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 اشو بابا زکه په کالج کې اول نمبر رالم ته به څه چم وکې زه به د خوشحالۍ مړ سم اټا ټیک وسمه خو له دغه وجې له دغه وجې زه پیل رالم یا رستا پټوکی د رپورت په مطابق دواړه پیل دي ډاکټر صاحب زما پټوکی تر اوسه پورې سکول ته نه دی تللی پیل بیا سټین سوال نظر محمد ها زما سره مزکه د جایداد د بنگله د گاډۍ د هغه شیم را سره دی په کونه بسې دور ټیر شنه تی دی اټریشن یا لاند کوزر در شیم استا سره چشتي غریبه زما سره پټرول ته محمد زه ها بابا ته ورسه یو بوتل راوړه لس پیته کار کا سمه ده بابا زه اوس ستې راوړم بزر زه ها بابا د خپل روپۍ درواخله ای بوتل دی ولې نه راوړی بابا په دکان کې بوتل ختم سو ما خپل لس روپۍ ګار کې نورم درته راوړې اشه دا ورور ډیر نه دی در باندې ګران چې دومره خدمت یې کوي یار نن به بیخ ډیر پرا ګران دی هغه دی وځي پرا ګران دی سینې نه کپړې از ما غوستې دي بسره د خوشاله شپې دی په 35 لک روپۍ می گاډۍ در اخسې دا ورسه 35 لک روپۍ زر راوړه دین محمد په 35 لک می سر نه خلاصيږي دینې سي ګردې می راخستې نو نو بیړای بمستا غي ګولې بمستا غي خوسینه بزما غي یار دین محمد دا رنګ خو کلتي کېږي بیا به سینه زما غنه سینه به د پهلوان غي ماما دا بازار لکه ملار کړلې ته زه خپل ناوله د املار نه درته معلومه یار زه خپل ګونګا ما ورسله بل چا زال وک No, no, no.